او په مرسلانو کې سردارا ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار او کلا بدر شما حبيبا د پکل پدر قریبا او کلا بدر شما حبيبا د پکل پدر قریبا او د پکل الله پدر قریبا يم دم دو په انتظار ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار او په مرسلانو کې سردارا ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار او خلی روزه خلی حرم دی پکی ارم نبی اکرم دی او خلی روزه خلی حرم دی پکی ارم نبی اکرم دی او پکی ارم نبی اکرم دی د جنتونو مزیدارا ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار او په مرسلانو کې سردارا ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار او نمي ستر زر نمي وزرشتا د درد لومي مالو پرشتا او نمي ستر زر نمي وزرشتا د درد لومي مالو پرشتا او نه د درد لومي مالو پرشتا نظر کرم کړه دلدارا ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار او په مرسلانو کې سردارا ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار او د حرم لړی مناری دی د عرش نه لړی مرتبی دی او د حرم لړی مناری دی د عرش نه لړی مرتبی دی او د عرش نه لړی مرتبی دی ډېر به حدا حسن دارا ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار او په مرسلانو کې سردارا ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار او اسد الله شکر گزار یما چې امتی د ګل عزار یما او اسد الله شکر گزار یما چې امتی د ګل عزار یما چې امتی د ګل عزار یما کله شفاعت بمیوري دارا ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار او په مرسلانو کې سردارا ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار ډېر پزله ارمان لرما ستا د مزار ګلاب.